خدیر مونږ غواړو چې دا کویک بوک زموږ شي دا مونږ سره فار ایور شي ټیک شو نو دې د پاره به تاسو څوک ډیرس مونږ به راشو خپل فولډر ته ٹھیک ده دا کویک بوک چې کوم ځای کې تاسو سره وي که نه سپوز وو یم چې دیس از اور کویک بوکس ٹھیک شو تاسو خو لیټس نور کمپلیټ کویک بوکس انسټال کړو انسټال شوی دی که نه نو هلته تاسو راځئ چې بیګین رجسٹریشن هغه رجسٹر د انټر کی هغه رجسٹریشن کی انټر کی نو اوس د هغې دپاره به تاسو څه کوئ ډیرس تاسو دلته د انسټال نوټس ما درکړي دي دې کې هم هغه انفارمیشن شته چې تاسو به څوکې دا سټپس به فالو کوئ پهلنی سټپ څه دی ډسکنیکټ انټرنیټ انسټال سافټویر انټر لایسنس نمبر دا چې کوم لایسنس نمبر او پن نمبر به انټر کړي کلوز پروګرام پروګرام به کلوز کړي او بیا به غیر پس راشي انټیوټ کویک بوکس اکټیویټر دا سټپس دي دیزې کښتۍ هم درته اوس سپوز تاسو به څه کوئ دا ان کیس تاسو باید ووتو نو دا سټپس دې ته ګوري دا به دې طریقې سره کوئ نو دې دپاره چې مونږ غواړو چې کویک بوکس زمونږ هغه اکسپایریشن مونږ ته بار بار میاشت پس رانه کړي نو تاسو به راشئ دلته د پیج فولډر ته پیج فولډر ته مونږ راغلو ډیرس نو په دې پیج فولډر کې تاسو ته څه ښکاري په دې پیج فولډر کې تاسو ته ښکاري انټیوټ کویک بوکس اکټیویټر 0.6 بلډ 70 ښکاري که نه تاسو په دې باندې ډبل کلیک کړئ ڈبل ہم پہ کلک کرو ایرس تو اس تو دا سکرین اوپن شو ٹھیک شو کوک بکس ایکٹیویشن پیج وی 0.60.0 دا راپ لو دین پس پتا سورا شکلی پا کیسا باندی سیریل جنریٹر بدی باندی پا کلک کے چی جنریٹر باندی ہم کلک کرو ایرس جنریٹ باندی ہم کلک کرو منت دا راپ لو راپ لو دا دین پس تبا تو سو کلک کے بیا پس باندی پا گو باندی پا کلک کے ٹھیک شو نسوی دا ایکٹیویٹر ویل کل اینی رننگ کویک بکس پروسیس سو اٹ کین ڈو اٹس جاب فرض مثال تاسو یس باندې کلک کو نو چې آلریډی دی کې کوم فایل دی هغه به درته څه شی برته ریپلیس شي مونږ همدا کول غواړو مونږ کلک کو په یس باندې په یس باندې کلک کړو ډیرس مونږ ته دا اوپن شو مونږ ته دا سکرین راغلو سو نو دې کې بس اوکې ډیرس تاسو به فقط دومره اوکې چې تاسو به سټارټ کویک بکس کې ٹھیک شو بس سمپلی زه درته وایم هلته تاسو ته آپشن راځي بیګین رجسٹریشن رضی آپشن کا نا رضی آپشن کا نا تو سو بسو کے دے زی کی دا نمبر تا سو اخکاری سو دا سکس ٹائم نائن 1 2 3 4 5 6 ٹائم نائنز اور 3 0 دا بدی زینہ سکے دا بدی زینہ تا سو کاپی کے دا بسکے کاپی کے ال دا آپشن در تر رضی کنا بگن رجسٹریشن قتل نہیں کنا یا رجسٹ انٹر دا رجسٹرڈ کی رضی ٹھیک شو تو سو بدی زینہ دا کاپی کرو ال تے بسکے پیسٹ پہ کے سب کی پیسٹ پہ کے اور دینا پس پرا شکل کے سب باندھے بیا با کلک کے پا اوکے باندھے پا سب کلک کے پا اوکے باندھے با کلک کے چکل ہم اوکے باندھے کلک کرو نو بس بیا را شدہ سکے دا تاسو دیزے کی دا ہوں کلوز کے چکل ہم اوکے کو اگر تا پیسٹ کے نوال تا پتا سو را شدہ کانگریچولیشن مبارک تیوی و زاکر خان تا بس ور کی یو غاڑا مور کی کٹیٹ چی زاکر خان مبارک تیوی او ویتندی با دیم خکل کی ٹھیک شو چی اوز بے غم اوسا چی سکے کوا ناٹ ایکسپائریشن ایٹ دا ٹائم آف انسٹالیشن چې کله ته انسٹالیشن کې موږ ټایم کې وکړه لکه اوس تاسو خو ایکسپایر شوي دي که نه نو تاسو به راشئ بگین رجسٹریشن به کلک کړئ دا چې کوم پروسیس مې درته وښود سټپس دا به فالو کړئ بس هغه به تاسو راشئ چې ستاسو څو شو دا رجسٹرډ شو خلاص ٹھیک شو او چې کله تاسو فرسٹ ټایم انسٹال کړو کویک بکس هم څو کړو پہله انسٹال کړو موږ ټایم کې هم تاسو دا کولی شئ یو پر انسٹال کړو پروگرام کلوز کې کلوز ان کور راځي کوم سټپس نور ټول دا په امپلیمنٹ کې او بیا غي نه پاتې اوپن کوي تاسو او با ایکسپایریشن 30 او 29 ډیز برته بیا ناراضي په خبرو پیښو ډیر نو دا تاسو د سپک لباندی دا تاسو